وریاد ساتا ذہن کے واچوا چھ علماء پورے من حیث العالم خندا کے استہزا کے شامی کے موجود دا چدا کفر دے یو خود یو ملا سر روانا دا نو بیا ام کنزل مکاوا بیا لدا حکتب نن سبا پسی سوشل میڈیا دا کسی دیر روانی دی مولیانو کسی دا مولیانو دا مولیانو دا مولیان دا سے دا مولیان دا سے دا مولیان دا سے سب العلماء کفرون دا شامی بارت دے تاولی دا علماء توخین کے ظالم تا تا عقیدہ چا خولی دا تا تا جا کل نظریه چا خولی دا سا بچو تا دا قرآن چا خود لیده دا واپس دا دا سکول استاد اگه تا چا خولی دا بنیاد بی آئیل عالم دزی او مدرسو لبزی نن سپا پا سوشل میڈیا دا یو پر پروپیگنڈا مولیا دا سے و مولا دا سے و مولا دا سے تاکی با پنزوز در سولی پرتی وی اگه تا بنا گوری عالم نه هم غلطی که دیشی پا اگه یو غلطه بنده اگه مولا تا دو زخی که ظالمه ولی ظلم که د دنیا عزت نن سبا علماء رسول په دنیا کې عزت ورکړی دی وایې کړه کې دی پلار ولاړی چې غټ خانم رواني موټر وته ودری الله را شراخې دی او د خلکو دیندار او خلکو فضل کې د علماء مینا دې ډېر دې شکر دی جامع ولا تاسو والے الحمدلله جامع ډوډۍ ولا تاسو برا بناوې چې څه خدمتې نو د عوام د علماء خدمت کې نیکان عوام درته یادوم مینه ساتي محبت ساتي عزت یې کوي قدر یې کوي وادي چې امام صاحب دعا نه کړې ډوډۍ نه شروع کوي که غمي راشه مولانا صاحب لږ دعا راته وکړه که خاد نکاح وي الله مولانا صاحب مالې نکاح وتړه په لاره ځي د ملا نه رستو رواني مخکې دې نه ځي ملا مخکې سګرټ نه څکي ملا صاحب په مخکې نسوار نه اچي دا غټ عزت دی کنه او اخیرت کې دا خو مړه د دنیا وړې خبرې دي دی له دین مزده کوي اصل دا دی چې په اخیرت کې به خدای پاک علماء له مرتبې ورکوي یرفع الله الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات قرآن وایي الله پاک به مرتبې ورکوي زما رونو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما دوه سیزونه درته پرېښي دي ترکت فیکم امرین لن تدویلو چې ترسو پی تاسو منگولی لگولی عمل مکڑی نو تاسو با گمراحان کے گئے نا یو دا اللہ کتاب چې قرآن شریف تے او یو دا پیغمبر مبارک سنت تی دا دو او فقہ دا قرآن و سنت نو خکل شوی مسئلی دی پا دی عملو کے قرآن سر و سنت و سر جوڑ پیدا کے تاسو بچت پا غلط اللہ را ندے نیغ بسرات مستقیم دی رب العالمین تا با پیرسے گئے دنیا بخی قبر بخی اخرت بخی دنیا د عزت او اخرت د عزت دا ضرور دی.